زه به نن تاسو ته په دې پروګرام کې د هومیوپیتیک په حوالې سره معلومات درکوم. هومیوپیتیک کې کم کم علاجونه کیږي. په هومیوپیتیک کې هغه علاجونو باره کې به تاسو سره خبره کوو د کومو چې په انګلیش میډیسن کې سرجري کیږي، اپریشنونه کیږي، او په هومیوپیتیک کې چې د بغیر د اپریشن نه د هغې علاج ممکن دی. په هومیوپیتیک کې د هرې بیمارۍ علاج ته هغه په ډاکټر باندې ډیپینډ کوي چې هغه څومره تجربه کار دی، په څه کې ایکسپیرینس دی. خو علاج چې دی بنیادي خبره ده. د اکثر مریضان پیشنټ دا تپوس کوي چې هومیوپیتیک علاج د څه کیږي. په ټولو بیمارو کیږي، خو په ډاکټر باندې ډیپینډ کوي چې هغه په کومو بیمارو کې ډېر زیات تجربه لري، په کومو کې کمه لري. د بیمارو په حوالې سره چې کومه خبره ده، تاسو به سابندۍ، سالنډي، استما چې ورته موږ وایو، ځینې ټول عمر خلک میډیسن خوري. اسپری به تاسو کتلي وي چې اسپری استعمالوي چې هغه ورسره ني ساه یې بندېږي، ساه یې لنډه لنډه کېږي، سفر نشي کولی، په سیړیانو نشي ختلی، غر باندې چې وخېږي هغې ته مسلې اکسیجن کم شي. د ایلوپیتیک په نه علاوه په هومیوپیتیک کې د 2-3 میاشتو میډیسن خورو سره استما، سابندي، سالنډۍ چې ورته وایو، دا بالکل ټیک کېږي او پرمننټ ټیک کېږي او هغې ته بیا د میډیسن ضرورت نه وي چې تاسو سپری ګرځوئ، اسټیراید خورئ، دې د شیزونو ضرورت نه راځي. دې نه علاوه د ګردو بیماري ډېره عام شوې ده. د ګردو کې کاڼې، پړسوب، دغه شانتې په ټیوب کې چې کله کاڼې انخلي، په مثانه کې لاندې وانخلي، نو د دې ټول د ګردې چې څومره امراض دي په هومیوپیتیک کې بهترین علاج دی. موږ داسې کسان هم کتلي چې 2-3 ځله اپریشن وکړي، لیزر وکړي، هغې نه بعد راشي وي ګرده مې کمزورې ده او لیزر والا وایي زه لیزر نشم کولی، او اپریشن چې کوي نو وي ګرده خرابېږي. دې د وجې نه هغې بار بار کاڼې کېږي. هومیوپیتیک میډیسن سره هغه کاڼې وځي او هغه د بار بار کېدو نه بیا چانسز ډېر زیات کم وي. په څه فیملیز کې داسې وي چې هغه بار بار شګې جوړېږي او په خپله وځي، میډیسن ضرورت هم نه وي او بیا هم تکلیف ورکوي. او بعض داسې وي چې هغې اپریشن کوي، 6 میاشتې کال بعد چې ګرده وګوري یا مطمئن شي چې ما اپریشن وکړو، کم کاڼی و هغه خو لرې کو، او 6 میاشتې یا کال بعد بیا الټراساونډ وکړي، بیا ورته تکلیف وي، بیا د هغې نه غټ کاڼی راغلی وي. د هومیوپیتیک کې فایده دا ده چې ساید افیکټ یې هم نشته دی او ستاسو علاج په ډېر کم وخت کې کېږي. اکثر به تاسو اورېدلي وي د هومیوپیتیک علاج چې دی دا سلو دی او سوړ دی او دا زر کار نه کوي. او دې حوالې سره څنګه چې موږ ووایو اویرنس په خلکو کې نشته. هومیوپیتیک میډیسن چې څومره زر کار کوي، خو چې اوس د 10 یا د 20 کالو بیماري ته راوړې، نو هغه څنګه بیا په 1 هفته یا په 2 هفته کې ټیک شي. موږ له د زکام والا چې راشي څنګه چې ایلوپیتیک میډیسن سره ټیک کېږي، داسې کله چې ستا خېټه خرابوي او کوم پیشنټ راشي نو هغه خېټه چې زر زر ټیک کېږي. دغه شانتې عام مرۍ خرابه ده، ټوخی دی، نو سر درد دی، مرۍ خرابه شوه، د هغې سره ټمپریچر دی، دا مختلف چیزونه چې دي هغه کوم عرضي چې دي په لږو ورځو کې چې موږ ورته اکیوټ ډیزیز کې هغه راځي، هغه زر ټیک کېږي. خو چې اوس داسې کرونیک بیمارۍ دي چې هغه په 15 او 14 او 20 او 30 کاله چلېدلي دي، هغه بیا موږ ته وایي چې که زه ټیک کېږم خو میډیسن راته ولیکه او که نه ټیک کېږم نو راته ووایه بیا میډیسن مه راکوه. حالانکې چې پیدا شوی دی د ایلوپیتیک انګلیش میډیسن خوري، خو هغې ته یې چېرته ونه وایي چې یاره زه خو 40-50 سال زه دا میډیسن خورم، په دې باندې زه ولې نه ټیک کېږم. افته ټیک یم 10 ورځې بعد بیا بیمار یم، بیا ورشي انجکشن ولګوي، اسټیراید وخوري او میډیسن وخوري او بیا چې 2 هفتې بعد کېږي بیا بیماري. نو د هغې په حوالې سره هومیوپیتیک چې دی دا پرمننټ هم دی او زر هم ټیک کېږي. خو اوس څه علاجونه داسې لکه شیاټیکا ده، شیاټیکا په 2-3 ورځې کې نه ټیک کېږي، ځکه چې هغې بیکګراونډ وګورئ، هلته چې دی نرو چې دی هغه بند شوی دی، رګونه بند شوي دي، غوښه راغلې ده، کارټیلیجز راغلي دي، د هغې د وجې نه هغې ته ایکسرسایز کول غواړي، هغې سره میډیسن کول غواړي، هغې چې ستا کوم روټین دی د ناستې پاستې د خوراکونو هغه پرېښودل غواړي، نو هله به ستا ګزاره کېږي. تاسو به اکثر کتلي وي د ملا اپریشن یې وکړو، یا د نوم نه لاندې هغه شل شو، خو یې کار پرېښودو. هومیوپیتیک میډیسن سره ټیک شي، د اپریشن نه بچ شي، په لږه موده کې ټیک شي او بالکل هغه بیا یو نارمل ژوند تېروي، زندګي تېروي. دې نه علاوه پروسټیټ چې دی هغه په دې 40 سال نه بعد چې دی هغه غټېږي، مثانه کې غوښه ده هغې سره تشې متیازې بندېږي، کمې کېږي، آخر کې بند شي، انتهایي درد ورسره راځي، په تکلیف سره تشې متیازې کېږي. نو هغې په اپریشن چې کوي نو هغې بالکل دا پروسټیټ لرې کړي، د هغې خپل بیا ساید افیکټ دي. خو زه دا وایم چې د اپریشن نه مخکې د هومیوپیتیک جسټ یو 25 ورځې 20 ورځې میډیسن تاسو استعمال کړئ، په 2-3 ورځ باندې ستاسو تشې متیازې به کولو شي، تاسو درد به ختم شي، سوځېدل به ختم شي، په تکلیف سره راتګ به ختم شي او تاسو به بالکل پروسټیټ سره نارمل ژوند تېروئ. او بیا علاج ځکه پکار دی چې بیا دا وروستو تاسو ډېر زیات پرېږدئ نو دې د وجې نه بیا بار بار هلته سویلنګ کېږي، هلته مساله راځي، نو هغه بیا کینسر طرف ته ځي. نو هغې خیال هم پکار دی. خو د پهله سټیج کې یا په درمیانه سټیج کې تاسو د هومیوپیتیک علاج وکړئ، انشاءالله چې دا به ریورس کېږي
او ستاسو ته به د هومیوپیتیک د میډیسن سره بالکل کمپلیټ کیور ملاویږي او ستاسو به د اپریشن نه بچ کیږي. دې نه علاوه د سر رسولۍ داسې کیسونه دي چې هغه په اکیوټ کیسز کې راغله. الله ټیک د شیاټیکا داسې مریضان دي چې هغې ته اپریشن لیکلی دی ارکونیسا چې ورته وایو او الله تعالی ټیک کړي دي. دې نه علاوه انفرټیلیټي د چا چې بچي نه کېږي میل هغې داسې دي چې ویریکوسیلې وي اپیډیډینل سیسټ وي دغه شان د سپرم کاونټ کم دی مختلف سچویشن کې 12 سال 13 سال د هغې بچي نه وي او الله تعالی هغې ته د هومیوپیتیک میډیسن سره ماشومان ورکړه. د زیړي داسې کیسونه دي هیپاټایټس بي او سی ایس جی پی ټي چې ډېر په لنډ وخت کې اکثر خلک دا بهر ملک ته ځي ورته وایي ستا اینه باندې چربي زیاته ده ایس جی پی ټي زیاته وي یو هفته ټایم ورسره 2 هفتې ټایم ورسره په یو هفته کې هغه ایس جی پی ټي بالکل کنټرول شي د میډیسن سره او هغه بیا بهر ملک ته ځي. داسې نور بیماری دي لکه په سینه باندې داغونه شو 3-4 میاشتې هغې میډیسن چې وخوري اکثر بهر خلک روان یې اکسرې ورته وکړي چې ایکسرې وي ستا په سینه باندې داغونه دي ته نشي تللی. د ټي بي هسټري وي مخکینی د خاندان وي د ده وي یا یې سینه بار خرابېږي سیګرټ سره د نشو سره نو هغې د وجې نه هغې بیا میډیسن وخوري 3-4 میاشتو پورې هغې سینه بالکل صفا شي او سینه یې ټیک شي. د تریخي کله چې مسله وي په اول کې یو خدای چې کاڼی ډېر غټ شي نو هغې خو بیا مسله وي خو په اول سټارټ کې د هومیوپیتیک میډیسن سره ډېر زیات ریلیف میلاویږي. اکثر به تاسو کتلی وي چې د جوړونو دردونو بلا دوایانې خوري لاسونه یې کاږه شوي وي ګوډې کار نه کوي مونځ په ناستې کوي او د هومیوپیتیک میډیسن سره په میاشت 2 میاشتې میډیسن سره هغې باقاعده نارمل طرف ته راشي او هغې دغه شانتې د اوبیسټي وزن زیاتېدل چې دي هغې موږ ته خوراک هم ښایي چې خوراک کې به څه خوري څه به نه خوري خو میډیسن سره ډېر زیات افیکټ کوي. اکثر د معدې بیماری چې دي هغه نه ټیک کېږي خوله پخېدل شو هر وخت مې ژبه پخېږي د معدې مسلې وي نو هغې دپاره موږ میډیسن ورکړو الله تعالی ډېر زر ټیک کوي او ښه کوي.